دا لفظ تولندای چې کوم دی د دې بیسیکلی د دې څه پسې منظر دی او مطلب یې څه دی چې پلیز چې موږ واړه خلکو به وی چې تو په سنسکرت ژبه کې ګټیت وي خزي او لندای چې دا نو لکه موږ ارباب لندای وایو موږ لندای چم وایو دا لندای چې دا کلستر اف هومز ته وي د کورونو یو جام ګټه خو ما د دې لکه دغه کوو یو ویډیو مې په جوړو نو چې ما وکړو نو په سنسکرت کې چې دی نو تو گاډس آف لو ته وي گاډس آف لو خزي خزي او تور چې دی چې دا بعضې خلک تور لندې استعمالي نو تور چې دی نو دا د هری په معنی کې استعمال شوی تیزی جلدی چې مونږ څنګه پښتو اردو کې وایو نو د دغې ټکي معنی ما ونه مونته نو زه اوس سوچ کوم ما داسې اورېدلي دي چې زرتشت هم په دې علاقه اوسېدلي دي دغه د کوشن خاندان د حکومتونه چې نو دا د هندو راج و اسوکا چې دی نو په شاباس ګړه کې دلته نږدې و نو دا اوس پته نه لګي چې دا اوستا ژبه ده که سبل ژبه ده خو په پنجابۍ عربۍ انګریزۍ او سنسکرت کې په اردو کې د دې معنه ما ونه مونده خدي خدي نو مطلب دغه دی چې بس دا د وخت د سره دا تولندۍ چې کوم ده نو بس تولندۍ ده تولندۍ ده ډېر زوړ ټکی دی صحیح ده خو مونږ دې ته تورلندۍ وایو یا تولندۍ وایو څه په دغه کې څنګه لیکلی کېږي په افیشلي ډاکومنټس کې په افیشل ډاکومنټ کې چې دا لیکلی شوې ده نو دا تاسو ته پته ده چې پښتانه تعلیم یافته نه وو په زړه زمانه کې نو هغې اوس هم تاسو تولندۍ ته چې لاړ شئ او د چا نه تپوس وکړئ چې د دې کلي نوم څه دی نو وړوکې لوی به درته ووایي چې دا تولندۍ ده خو چې کلی لیکي نو درته ووایي تورلندې ولیکه نو دا زمونږ خیال دی چې چېرته انګرېزان یا داسې د بهر نه کوم خلک راغلی دی فارسیبان د مغولو په زمانه کې نو هغې دا بدل کړی دی لکه زمونږ ډېر نومونه د کلو په دې طریقه بدل شوي دي چې دا ونه لکه نوی کلی نوی کلی خو پښتو ده خو اوس چې تاسو نوی کلی لیکئ چې اوس ورته کرنل شیر کلی وایي نو دا نوا کلی لیکلی شي نوا کلی خو پښتو نه ده که نه نو د دې مطلب دا دی چې دا مونږ له پردو دا نومونه بدل کړي دي او که تاسو خیال کړي نو زمونږ مطالبه چې وه د پخوا نه د دې صوبې د نوم هغه پښتونستان وه خو چې د لاهور نه مونږ له نوم راځي نو هغه خیبر پښتونخوا شي نو مونږ له نومونه اکثر بل څوک دي نو سوچه نوم چې دی دا تولندۍ دی او کاغذونو کې دا اوس هغې تورلندۍ لیکي خو زه هم کوشش کوم چې تولندۍ ولیکم.